ضلعی انتظامی د چار سدی پپڑانگ روڈ د سبزی منڈی دکاندارانو ته د سبزی منڈی خالی کولو حکم کړی دی او ورته ویلو چې زیات رش له وجې دی سبزی منڈی نوخار روډ ته یوسی. خو د سبزی منڈی دکاندار د یوې خپتی راسې په احتجاج لاس پورې کړی دی، وای چې سبا نه به دوی په خپل طاقت د سبزی منڈی مها پرانیزی او دوی په کې خپل کاروبار جاری ساتي. بل خوازل انتظامی وای چې دوی د سبزی منډه لارې تړلې دي، ولی چې دا د اسلامي کالج جیداد دی او دا لګو کرایانو لوج ورته تاوان رسی. د چار سدی د سبزی منډه د اتحادیه مشر شاروم خان زلی انتظامی ته دړاکه ورکړي چې باید سبزی منډه دی پرانستی شي، ولی چې دوی سره عدالتي حکم موجود دی او په هغه کې لیکلي دي چې دوی د پکې خپل کاروبار جاری وساتي او کدا سي نوي نو دوی با پزور پرانیزی. بل دې کې دا یو خبر اترا سره میډیا او ساته کوم چې 24 ګنټې ټیم زه پیله ور کوم چې دا منډه کې چاپی را سمره خټه دي دا دې دې کې نه سبب هم نه ورکو او بل پر سره میډیا په ساته دا چې سبا زمون نه بچي دې کې بګرن چرګوي تر دې د سیاسي او د تنظیمونو تاجر تاجر اتحاد تاجر فیډریشن او متحده شکتی پر بلخوا د ټیمه چارواکي وایي سبزی منډه د درزنونو اکړه کمرشل ځمکه نیولې ده چې آمدن یې د نش برابر دی او دوی غواړي چې دغلته پلازې جوړې کړي او ورسره د ټریفیک بحالي خوم بحال شي. خو سبا به کتل کیږي چې څوک په دغه مرکه کې کامیابیږي. ولی بلخوا د سبزیان والا صدر شاروم خان ورسره دا مني چې سبزی منډه دی یوړل شي، خو د ضلع انتظامی په خوخه نه چرته چې ډیر جیره بزی دی هلته دی یوړل شي، نه چې په شپاړس کناله کې بیا دغه سبزی منډی جوړه کړی شي. آلاب خان شیرپو دلبر نیوز چارسده.